السلام علیکم ویلکم ټو شاین کمال یوټیوب چینل. نن به موږ د ریلمی 6 پرو چې کوم دی د دې فل ریویو کوو ډیټیل سره. د دې به کیمرا ټیسټ کوو او دغه شانتې د ګیمینګ باره کې به هم زه تاسو ته وایم. نو دا ویډیو تاسو مه سکپ کوئ، دا تاسو اخره پورې وګورئ. او که تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړئ نو تاسو زما چینل سبسکرایب کړئ او خپلو ملګرو سره دا شیر کړئ. راځئ چې ویډیو سټارټ کړو. ریلمی 6 پرو دا چې کوم دی دا موبایل په خپل پرایس کې دا ډېر ښه موبایل دی. د دې دغه خبره وکړو انډرایډ دلته کې موږ ته کې انډرایډ 10 سره دا موبایل موږ ته ملاویږي. د ریلمی چې کوم موبایل دی دا اوس په مارکیټ کې ډېر خلک خوښوي او د دې په لږ ټایم کې چې کوم دی نو د ډېر خپل د موبایل برانډ چې کوم دی دا ډېر مخکې شو. دا شان د دې سیم خبرو کو دلته کې موږ ته ډول سیم ملاویږي. دا سیم ټری تاسو کتلی شئ. او د کلر خبرو کو دې کې دوه کلرز راځي، دې کې یو اورنج کلر وي یو بلو کلر وي. دا موږ سره چې کوم دی دا بلو کلر دی، دې کې دا خپل شیډ داسې دې کې دا خپل شیډ دی. اوس دلته کې د پروسیسر خبرو کو نو موږ سره دلته کې اوکټا کور پروسیسر دی او د چپسیټ خبرو کو نو سنیپ ډریګن 720G 8 نانومیټر سره دلته ملاویږي. مطلب دا موبایل چې کوم دی نو دا د ګیمینګ دپاره ډېر ښه دی. او د ډسپلی خبرو کو نو 6.6 انچ چې کوم دی نو HD پلس فل HD پلس ډسپلی هم دلته ملاویږي او 1080p سره 399 PPI ډسپلی PPI پکسل پر انچ سره. او دغه شان پروټیکشن خبرو کو نو ګوریلا ګلاس 5 پروټیکشن چې کوم دی نو په دې باندې لګېدلی دی. مطلب دا بل کوالټي د دې موبایل ښه ده. او بل د دې موبایل د سکرین د ټچ خبرو کو نو دا ډېر زیات سموث دی. د هغې مین وجه دا ده چې دا 190 هرتز ریفریش ریټ سره ملاویږي او 120 هرتز ریفریش ریټ هم په دې کې شته. او دا دلته کې نه چې کوم دی تاسو سیټینګ ته راتلی شئ ډسپلی نه او دلته کې تاسو دا خپل هم کولی شئ. او د سکرین ریفریش ریټ ته که تاسو دلته راشئ سیټینګ کې نو دلته تاسو ته یو آټو دغه آپشن ملاویږي، یو 90 هرتز یو 60 هرتز. نو دا تاسو په دې باندې خپله دې نه مینولي چینج کولی شئ یا آټو باندې پرېږدم دا به خپله یو 90 او 60 ته کنورټ کېږي. بیا به زه دغه خبرو وکړو د بیټرۍ خبرو وکړو نو بیټرۍ چې کوم دی دلته کې 4300 mAh چې کوم دی د بیټرۍ ملاویږي. 30 واټ فاسټ چارجینګ دا سپورټ کوي دا موبایل. نو دا او بل دا به تاسو ته په 57 منټ کې دا فل چارج کېږي دا موبایل. بل د هغه خبرو وکړو د میموري خبرو وکړو. میموري دې کې انټرنل 8GB چې کوم دی دې کې ریم دی، 128GB چې کوم دی دې کې انټرنل میموري ده. اوس به د کیمرې ته راشو. کیمرا چې کوم ده دا سره 64 میګا پکسل دلته کې مین کیمرا ده، وایډ انګل کیمرا ده. او 8 میګا پکسل چې کوم دی الټرا وایډ کیمرا ده. 2 میګا پکسل چې کوم دی نو مایکرو لینس دی او 12 میګا پکسل چې کوم دی دا موږ سره ټیلی فوټو دی. د ویډیو کوالټي خبرو کو نو دا موبایل موږ سره چې ویډیو ته راشو نو دا موږ ته 4K کوالټي دا سپورټ کوي. دلته کې موږ رالو ویډیو ته، دلته کې تاسو کتلی شئ دا موبایل چې کوم دی 4K سپورټ کوي. تاسو 4K ته مړولی شئ او په 1080p کې دا چې کوم دی موږ سره 60 فریم پر سیکنډ سره ویډیو کوي او 30 فریم پر سیکنډ سره هم کوي. دغه شانتې په 720 کې هم دا موږ سره ویډیو کوي. سیلفي خبره به وکړو نو دلته موږ سره په فرنټ باندې دوه چې کوم دی ډول سیلفي دلته موږ ته لګېدلې د 16 میګا پکسل. او دغه شانتې د تصویرانو د فوټو خبره وکړو نو دې کې موږ سره پورټریټ هم ملاویږي 64 میګا پکسل مین کیمرا. او دغه شان الټرا مایکرو لینز، سلو موشن، پینوراما او دا نور آپشن موږ سره دې کې ملاویږي. فوټوز ته که موږ راشو د دې سیټینګ هم دلته نه دې کې موږ ته HDR دی، دلته کې HDR باندې تاسو کولی شئ یا د آټو باندې بس ښه دی آټو باندې. دلته سیټینګ ته تاسو راشئ نو دې کې تاسو خپل لوکیشن هم ورکولی شئ. بل دې کې تاسو د دې چې برینډ واټرمارک ته راغلي دلته کې تاسو هغه کسان چې کوم فوټوګرافي کوي فوټوګرافۍ سره شو کوي نو دلته کې نه خپل نوم به دې کې او تر دې کې به خپل نوم ورکړي، فون موډل او دلته کې ډیټ او ټایم ورسره منشن کولی شي. جی څنګه چې تاسو دا کتلی شئ دا ریلمی 6 پرو کیمرا ده. په دې ټایم کې دا ویډیو کوالټي چې کوم ده دا 2160 کې د 4K
او 30 فریم پر سیکنډ سره ده. تاسو د دې ډیټیلز کتی شئ او ویډیو کوالټي د دې ډېره ښکلې مزیداره ده. اوس په چې کوم دی نو 1080p کې د دې ویډیو وګورو. دا اوس فل ایچ ډي کې د 1080p دا 60 فریم پر سیکنډ سره ده. نو تاسو په دې کې به تاسو ډیفرنس په کې تاسو خپله کوئ. دا تاسو ګورئ دی فوکسینګ هم ډېر ښکلي کوي. اوس دا وګوره څومره کلیر ده. اوس په د 1080p وکړو 30 فریم پر سیکنډ سره. دا اوس 30 فریم پر سیکنډ سره ده. 60 او 30 کې دومره ډیفرنس نشته دی، لږ معمولي ډیفرنس دی. دې کې نور ایکسټرا فیچر زه تاسو ته ووایم نو د دې بل دا چې کوم دی دلته کې تاسو کتی شئ د دې دا ټایپ سی چارجر سپورټ کوي، دا سپیکر دی ورسره او دا هیډفون جیک دی. دې کې موږ سره دا ایکسټرا فیچر دي. دغه شان د کې د دې موبایل د ګیمینګ ریویو ګیمینګ د هغه به موږ تاسو ته اوس ښیم او به دې ویډیو کې څنګه چې ویورس تاسو ته موم چې دې کې اوس د پبجي به دې ویډیو کې تاسو ته ښیم د پبجي ګرافیکس زه تاسو ته ښیم چې ګیم د پبجي چې کوم دی په کم ګرافیکس کې چلي. زه ګرافیکس ته رانم نو په سموت کې دا مونږ الټرا راکوي او په بیلنس کې مونږ الټرا راکوي، په ایچ ډي کې مونږ هاي راکوي. دغه شان دا نور بیا نه ځي مخکې. نو دغه ګرافیکس و. ویورس کو دا ویډیو ستاسو خوښه شوي نو دا ویډیو لایک کړئ، خپلو ملګرو سره شیر کړئ او که ستاسو دې موبایل باره کې څه کوېسچن وي نو دغه ما د کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ. او دغه شان نور ویډیوګانو دپاره زما چینل سبسکرایب کړئ. Thank you for watching this video. Wassalam.